د بی بی سی پښتو ټلویزیون د روغتیا خبرونه ته موزه شازیا څنګهوال هرکلی کوم. نن خبرونه کې د هیر ترانسپلانټ یا د ویښتانو د کرلو په اړه معلومات درکوو. له ډاکټرانو اورو چې ویښتان ولې تویږي او څنګه بیا بیرته کرل کیږي. له هغو کسانو بیا د ګټو په اړه اورو چې ویښتان یې کرلي. خبرونه کې د دې تر څنګ نور روغتیایي خبرونه هم درته لرو. د هیر ترانسپلانټ یا د ویښتانو کرلو په اړه اوس نږدې هر کس معلومات لري. د نړۍ لاروبار هر کال په سلګونو زره کسان چې د بیلابیلو لاملونو له امله یې ویښتان توی شوي وي دغې چارې ته مخه کوي. افغانان هم د دغه بهیر ترسره کولو لپاره یا د ګاونډ هیوادونو او یا هم د ترکیې هیواد ته ورځي. په پښتونخوا کې خو بیخي د ویښتانو کرل په یو دود اوښتي او هغه کسان چې وسی لري حتما ویښتان کوي. په پېښور کې زموږ همکار رحمان الله د ویښتو کرلو یو مرکز ته تللی او ډاکټرانې پوښتلي چې د سر د ویښتانو د تویدو لاملونه څه دي. دا به ترې واورو چې د نوو ویښتانو کرل آسان او که ستونزمن کار دی. د سر ویښته چې شتون د ځوانۍ نښه ګڼلی شي او انساني وجود ته ښکلا وربخي. په پښتونخوا کې ډېر ځوانان چې د سر ویښته یې غورځېدلي د ویښتو لګولو لپاره د پېښور دی او داسې ورته مرکزونو ته راځي. ډاکټر یاسر هم د ویښتو لګولو لپاره دې مرکز ته راغلی. هغه وایي یو نه بلکې بیلابیل دلیلونو د ته وهڅو چې د عصري ټیکنالوژي ګټه پورته کړي او په سر نوي ویښته ولګوي. چې ته ښه لګې نو خوشحاله بم یې، ته چې ښه لګې نو ته به خپل شیزونو باندې بم فوکس کړې، او چې ته خنه نو لازمی خبره ده ته به مختلف څومره بیماریانې چې کوم دا معاشرې سره تړلی شوي، ذهني بیماریانې، ډپریشن دی، انگزایټی ده، ایره ده، د خلکو کې کېناستو، خلکو کې پاسېدو، خلکو کې خبره کولو، دا ټول شیزونه دې شیزونو سره تړلی دي. زما د ویښتو لګولو ټولو نه غټ موټیویشن هم دا و چې مور راته دا خبره کوله، وایف راته دا وې په ځان محنت کوي او نو ویښته لګې. نو نن هم چې راتلم نو مور سره زه ناستوم، نو هغه ته ما ووې، وایف ته مې هم ووې، ما دا چې کوم زه ویښته لګوم دا زه تاسو دپاره لګوم چې دا ګیله ستاسو ختم شي. دا یوازې ډاکټر یاسر نه دی چې سر ویښته د انساني ښکلا برخه ګڼي، بلکې د هغه په رنګ د ژوند د هر ډګر سره تعلق لرونکي کسان ویښته د انساني ښکلا برخه ګڼي. او که چېرې ویښته یې پرېوځي او د لګولو مصرف یې پوره کولی شي نو غواړي چې نوي ویښته ولګوي. 2011-12 کې پریوتی دی معمولی معمولی و پریوتا وس وس پسې داسې چور کم شوي دو نو موږ چې دا ویښته به ولګو. او بل ویښته د انسان داسې یو شی دی لکه جامه چې پوره یې کنه نو ښه خبره ده، سړی ښه ښکاري او څو شیان په جوړی چې ویښته یې سړی مزیدار ښکاري، خلکو کې پاسي نو بس هغه وخت چې نه یادېدی بیا خو نه لګوله. لکه نور هېڅ مثلا ځان بد نه ښکاري ځکه چې ویښته مانه پنایي، خو لکه سړی داسې ښکاري چې پوره عمر ته رسېدلی یي. ما 38 کال عمر دی، که ته ما ته ګورې تا ته به 60 خوښه 55 ښکاري. په پېښور کې د ریجووا هیر ترانسپلانټ اینڈ پلاسټک سرجری کلینک ډاکټر محمد عمران نورکزئی د سر د ویښتو د غورځېدو د بیلابیل لاملونو په اړه وایي. د نارینه ویښته غورځېدل چې کوم دي دا د 15 کال نه بعد شروع کیږي. میکسیمم کیسز 80% to 90% کیسز کې دا 15 ایئر نه بعد سٹارټ شي. ویښته د پریوتلو د ډیرو وجوهاتو د وجې دا کیږي. ټولو ناول خو مونږ کرا شو د وګورو فیملی طرف ته چې فیملی کې آیا بالډ نشته یا نشته. ځنا ټیم کې ملټی وایټامن کمی شي چې دا مونږ چې کوم خپل ټیسټوسټیرون لیول دی دې د وجې چې کوم دی مونږ ته هیئر فال کیږي. چې کله فولیکل ته وینه کم مزي نو ظاهره خبره ده هلته به د خوراک هم تلل کمی شي، هغه بلډ سپلای نیوټریشن سټاپ شي او هیئر فال ورته شروع شي. د سر او وړاندینی حصہ چې کما ده د زیاته حساسه به نسبت دی د شاتینی حصے دې د وجې مونږ چې کوم ترانسپلانټ هم کوم مونږ شاتینی ته شاتینی حصے نه ویښتان رالو او مخ ته لګو. افغانستان نه مونږ سره مریضان راځي، بالکل مونږ کړیم دي، خاص کر دا کابل حصے او د پاکستان سره چې کمی نږدې نږدې دي د پښتون سیمې کمی علاقې دي دینه اکثر مونږ ته مریضان راشي مونږ هغه ته ترانسپلانټ لګو. ډاکټران وایي د سر ویښته په اسري ډول لګولی شي او که د احتیاط څخه کار واخیستی شي نو په یو ځل د ویښتو لګولو سره د ویښتو ستونزه حل کیدای شي او د نورو پیچلتیاو مخنیوی هم کیدای شي. کم ځای کې چې موږ ویښته لګولی وي هغه ځای ډېر چیړل نه وي، کم از کم یو 10 ورځو دپاره هغوی لږ احتیاط کول وي، باقي د هغوی لایف روټین ورسره ډسټرب کیږي نه
صرف اغا خپل د صفائی یا د ویختو خیال کول اغا روټین لک چینج شي زکه چې پیشنٹ شاور نشي اغسته اغا با سپری سره خپل صفائی کوي د زخمونو بل چې کم دی پډاډه باندې اغا خپل سر مطلب کا خارخ کوي ګرولې نشي ټچ کولې نشي رب کولې نشي نو دا یو سو احتیاطي تدابیر وی چې اکثر پیشنٹ بیا ور سره عادت شي ریلیکس وی دومره سه ایشو پکې نه وی کچرتا سرجن ویل وس نوی ٹرانسپلانٹ سرا یا اگر ٹرانسپلانٹ ٹیم دا سے ویل اگا نوی ٹرینڈ نوی اوئی نہ د ویختو اغستو کے یا د ویختو چکم پریپریشن دے یا دا اغا بیا لگول دی اغا کے صدا سے فلا اوشی چی اغا وجہ نہ ریزلٹس خراب دلی شی د زینو لپاره شاید د ویختو لگول یو سنزمن کار وی او یا شاید د ویختو لگول بیخی اړتیا هم نه لري خو ځینې بیا هغه چې وختي لګولې د وختو لګول د عمل اسان ګڼي او په لګولې خوښ دي زمام کافی وخت نه وخت بغورځېدل او کم شوی او ډېر زیات کم شوی نو ټول نه زیات ما ته خپل مور ودا وی بار بار چې یاره وختو لګوا وختو سره جدای شي لکه سره لکه پرسنلټی کافی بدل شي لکه لوکې بدل شي زما خپل خیال دار شي د سړی د حسن یا دغه کې کم د اضافه وشي نو دا ډېر ضروری وی جی پہلے خو مخته ډېر زبردست وو بیر ورو ورو وخته ورزیدلو نو بیا مرګرو خندګانې کولې هغه کولې او کور کې چنده کنه نو مست مسایل وو بس بیا ما یاره دا وکړه چې راز ترانسپلانټ وکم او الحمدلله زه تنه خو مطمئن یم چې کې سم نه تکلیف ونه څه مسئلے مسایل ارڅخه او کیو په پختونخوا کې په هېر ترانسپلانټ مرکزونو کې د سر وخت لګول بيخي په دوه داوختي خو ډېرې بیا دې مرکزونو ته د هغه مشورو درملنه لپاره هم راځي چې ورسره وخت تر ډېر وخت پای ډاکټران وايي د غیر مایر شیمپو د استعمال نه ځان ساتلو او د ضرورت سره سم د زین داروګان د استعمال سره د وختو د غوزېدو مخنیوي ممکن دی رحمان الله بي بي سي په خبر نو خبرونه کې مولا یو څو نور روغتي پرمختیا او هم خبرو د انټي بیوټیکو په وړاندې د مقاومت لامل هر کال د نړۍ لاروبار نږدې 15 میلیونه کسان لري خو اوس ساينس پوهانو د انټي بیوټیکو یو نوې بڼه کشف کړې شي خایي د تر ټولو خطرناک میکروب یعنی سوپر باګ په کابو کولو کې مرسته وکړي سوپر باګ د میکروبونو هغه اوختې بڼې ته وایي چې د ټولو شته انټي بیوټیکو په وړاندې مقاومت پیدا کړي او د هیڅ شته درملو وسه پرې نه رسیږي د انټي بیوټیکو دغه نوې بڼه زو سره بالپن نومول شوی چې لږ تر لږه په یو ځواکمن میکروب یا سوپر باګ یا غیز ډیر مثبت و د روغتیا نړیوال سازمان په وینا دا یو سخت مقاومت کوونکی میکروب دی چې لمنځه وړل یې خورا ګران کار دی نوې مندل شوی درمل اوس په ازمایښتي پړاو کې دی خو که پر انسانانو هم په بریالۍ توګه وازمیل شي نو دا به په تیرو 500 کلونو کې د خپل ډول لومړی بریالۍ درمل نه وي یوانه وی څېړنه خیچې د ویتامین ډی کمښت، ژور خپګان او ډیابېټس یا شکر هغه روغتي ستونزې دي چې په وختي یا له وخت وړاندې د دیمنشیا د اخته کېدو ګواښ لوړوي. وختي دیمنشیا چې هر کال یوازې په بریتانیا کې او یا زر کسان غیزمنوي، په اخته کسانو کې نه خې ل 15 پېټه کلنې مخکې پیدا کیږي. د همدې څېړنې لمخې د دغه ناروغي لاملونه ایچ سی دی او دا هم وایي چې هغه کسان چې ډېرې او لوړې زده کړې کړې وي ل ګواښ سره مخامختی او د امریکا په لار ډیرو روغتونونو کې بیا داسې حال کې د ماسکونو کارول یو ځل بیا جبري شي بیا او د ناروغانو پیوازانو شمیر هم کم کړل شوی دی چې د نمونیا او کووید 19 په څیر ناروغیو شمیر پکې لوړ شوی دی ورته حال کې بیا روغتي چارواکي د کورونا وایرس نوې اوختې بڼه هم څاري چې جی ان یو نومول شوی د وایرس دغه نوې اوختې بڼه په اسانۍ خبريږي خو داسې شواهد لا تر اوسه نشته چې انسان د ډیر جدي ناروغوي او ښکاري چې اوسني درمل او واکسینونه یې پر وړاندې اغېز د ژمی له را رسیدو سره ځینې ډاکټران سپارښتنه کوي چې د دغو وایرسونو پر وړاندې باید بې غوري ونه شي Three major winter respiratory viruses د نمونیا کووید او ار اس وی په څیر لوی ژمنی تنفسي وایروسونه په چټکۍ د خپرېدو په حال کې دي باید بي غوري ونه کړو دا خورا بد ناروغي دي دغه ناروغي هغه کسان ډیر اغیزمنوي چې لوړاندې نوري روغتیاي خړپړتیاوي ولري
خو نمونیا بیا د بیلګې په توګه کولای شي یو روغ رمټ کس تنکي ځوانان او ماشومان په 24 ساعتونو کې د نن جدي ناروغ او روغتون ته ورسوي. نو له همدغو لنډو خبرونو سره د دیونۍ د روغتیا خبرونه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو الله روغ رمټ لره.